حكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومي ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. بیگانی درس کی دو قرآن د صداقت حقانیت نفس د کتاب الله مقصد بیان شو چې کتاب الله د خدای کتاب صد پاره دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم صداقت او حقانیت نفس د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم مقصد ذکر کړي لتخرج الناس من الظلمات چې خلق د تیارون راوباسي الى النور رڼاګانو ته. او بیا فرمایل چې کم خلق په تیارو کې پروت دی نو دی لری گمراهی کی دی اس د رسالت بیان کوي. مکی صورت کې د توحید بیانی رسالت او معاد قیامت دا د دې لپاره چې کله د انسان عقیده برابر نه وا الله سره ذات او صفاتو کې څوک شریکو یا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم متعلق عقیده کې لغو نه کې کھڑچو بیڑا نه پار کیږي. د دیو جنا قبر کې یو تپوس پدا کیږي مر ربک ستار رب سوک تے نو دا تپوس خو عربی کې دی خو هر سړی به با پدی باندې پوئیږي چې مانا س تپوس کیږي. دویم نمبر تپوس پکیږي ومن نبی یوک ستا پیغمبر سوکو
نبی دی سو کو رسول دی سو کو یو روایت کی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شکل مبارک دب مخامخ شی لکه سکرین باندې چې تصویر ښکاری ما تقولو فی حق هذا الرجل د دې سړی بارا کې تاسو دا څوک ته اوس مونږ او تاسو خو پیغمبر لیدلې نه دی خو مدح یې وستاینې کوو اطلبګار یو د دې خبرې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات وشي نو چې کوم انسان کې مینه او محبت د سنت او پابندی دی بوئی دا دما پیغمبر دی صلی اللہ علیہ وسلم دا سو سیزون بنیادی دی نو دیده کی پدی سلورم نمبر کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت ذکر کی اللہ وی ما چی کلم یو قوم تا پیغمبر لے گلے دی نو دا آغا قوم پا جب کی میں پیغمبر لیگل دی لیبین لهم دید پارا چه دی توازیح خبرو کی او زائر خبر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت اسماعیل پا اولاد کی دا عبداللہ سے پکور کی خدای تبارک و تعالی رولی گو او مخاطب عربو د دې وجه نه پیغمبر هم عربي قوم عربو د دې د پاره چې دا قوم خو واضح طریقې سره پوه کی لیبین لهم چې د قوم دا سوال پاتې نشي چې د جبا داسې و چې مونږ پې نه پوهېدو یاد د جبا کې او زمون په جبا کې فرق وو دا حجت الله تعالی ختمي ليهلک من هلک عن بینا ويحيى من حي عن بینا نو چې کوم سړی وفات کیږي نو په دلیل نه پس وفات شي اچه کم یو سڑی جونده پاتی کی گی نو بد دلیل نپس زکه پیغمبر چه خدای رولی گی نو خبر طول واضحی کی یو سڑی که دارو جرت نشکیلی چه دمونگ نیو پوکڑی دا پیغمبر لاللہ تعالی طاقت ورکڑی لیبین لهم بین یبین تبین واضح صفا صفا خبری تویی او رسول الله صلی الله علیه وسلم بڑی رواجه خبر کولی هر سړی به پویدو نو ځکه الله تعالی وی و ما ارسلنا ندل ایګلې مومن رسول نه سی او رسول الا مگر کلی ګلې مو دې بلسان قومی دا قوم پجبکی داولی دا قوم جبا کی لیبین لهم دید پارا چی سترا خبرو کی لهم دیتا واضح بیان تا وی چونکی مخاطب اولا دا قریشو او روایاتو کرا دی الناس تبع لهم دا قریش دا سی قبیلہ وا چې خلق بردی خبر منلا خلق تی عموما متاثر دا غی د ډیر سیزونو نا الله تعالی په دغه قریشو کې جناب رسول پاک علی السلام راولېګو او قران مجید په لغت قریش کې دی لہذا اړو گنجائش نو الله تعالی وتوی ولا تکون ولا کافر به د کفر د پر بنیاد مگر دی که تاسو کفر وکاو د پیغمبر نه مو انکار وکاو نو نور خلق به تاسو ته ګوري نو بنیاد مو جوړیږي و ما ارسلنا من رسول
ندلی گلے منگ میر رسول انہی سیو رسول الا بلسان قومی مگر داغ قوم پجبکے لیبین لہم دید پارا چخ واضح صفا سوتر بیانو کی لہم دیتا اس دوازه بیان نفسم یو سڑے نمنی فیضل اللہ نو پس بیلاری کی اللہ تعالی حق سوک چو غوڑی ویہدی او پسم لرار روان کی حق سوک چو غوڑی خبر چکن بالکل واضح شی نو دو قسم خلق شی یا دا سی چی گمراہ شی زد و عینات کی راشی ایا سوچو کی پدی خبر بانی چیر دا ز سکوم نو دا غلط را نو پنی غلا ربانی روان شی سطحی نظر والا سرسری نظر والا خاون اگو یا اللہ گمراہ کول کئی و اللہ ہدایت ور کئی نو زمون کم علا رشوا نو بعد گمراہ وی منگ اللہ گمراہ کریو نو چی اللہ گمراہ کریو نو سزار آلہ ولی را کئی اللہ دا سے نکئی چی دا لاس نسڑے نیوی او گمراہی تے بلی یای دا گمراہی پلار بانی نا انسان کی اللہ تعالی فطرت تے اسلام کے خودے دے دا دا پا طبیعت کی رنہ پرترام ادے دا رنہ خرابی نو اللہ وی یولس پیرے خرابا کا دا خرابے کا فیضل اللہ من یشا کنی اللہ دا نغوڑی چی دا سڑی دی جہنمی چی وہو العزیز الحکیم اللہ ضرور دے نو پا زورو میو سڑی نی ولی شخو قانونی دا ندے چرا دا بنی اسرائیلو بانے غرنو چت کڑے وی سمیگے یو کنوی جی سمیگو اللہ ضرور ذات تے الحکیم ہر کاری دے حکمت نڑکتے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ بیا اللہ تعالی د نمونی د پاره د موسی علیہ السلام واقع بیان ای چې موسی علیہ السلام په نه معجزو سره ولېګو آیات جمع د آیتون دا د عصوا معجزه و د ډنګورای چې مار بته نه جوړېدو یدی بیغوا سپین لاس حضرت موسیٰ علیہ السلام غنم رنگے ہو نو لاس شکلوں دکھا سے ہو چھ گریوان کی بیدن نکو چمک بے کو پرکار بے کو باقید تور لکا سنگ چھ بل پرکار کئی لارب باقید اخکاری دا رنہ بختمی دا اچی دا چمک بے ختمو بیا بے گریوان تا لاس دن نکو لاس پا برابر شو دا موجیزی اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام لورکڑی وی اب یای وطوی ان اخرج قوم کا دا چی اوباسا خپل قوم من الظلماتی دتیرون رناتا موسیٰ علیہ السلام دو قومونو تا اللہ تعالی لے گلو یو بنی اسرائیلو تا چی دا دا خپل قومو یو قبطیانو تا چی دا دا فرعون قومو مصری بنیادی خلق چکمو دی دوارو تے لگلو بنی اسرائیلو منخو زدیان تنگول بے کول او قبطیانو دا سر نمانو بغاوت بے کو اللہ تعالی دی دوارو قومونو لاللہ تعالی رو لگو او ورتوی دا خپل قوم دا تیرون او باسا الی النور رناتا زد و عنات پکنیشتے لیکن غلامان پاتی شوی دی اکم سڑے چو غلام پاتی شی پدک ناکار خسلتون رادن نشی دا دی وجنا مسلمانان دیر خودی خود غلامی اگا اثر دا نختمی گی دا دی وجنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چه دو با صلاحیت د استعداد خاوندان زما په امت کې نو دی با پترکای بانی یو د استعداد خاوند سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ
دویم با صلاحیت دا حضرت عمر سے اچھی دا جوڑای لاڑا ورپسی بل جوڑای رو رسیلا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ حضرت علی سے شپگنیم سوکال دیر کل دورو بیاد شپگنیم سوکالو نپس بیاد حالات مفات پرستی اغراض او ذاتی اقتدار دارنگی جی کم دینو نور سیزون دا کسم سیزون رادن نکیدل ددی وجنا نقصان رو رو بکیدو اللہ تعالی دی زمنگ استاسو پا حال بانی رخمو کی موسیٰ علیہ السلام لا اللہ تعالی موجزی ورکڑی ان اخرج قوم کوی خپل قوم باسد تیرونا الی النور رناتا وذکرهم بی ایام اللہ او دیتا دا مخکینی قومونو کسی ہوگا ایام اللہ وی لکی گی تاریخی واقعات ور تا بیان کا چی پلانکی وقت دا سی چلو شو دا نقصانو شو ذکرهم بی ایام اللہ موسیٰ علیہ السلام و السلام دا پیدائخ نمخ کی فرعون تیو نجومی ہوئی چی دبانی دا خلق و اعتمادو وستا پا دی رعایو کی ما تحتو کی بیو معشوم پیدا کی چی حق معشوم بستا دا تخت غرزیدو ذریعہ و سببی فرعون یو کمیٹی جوڑا کڑا پائی کی نارینوں و زنانوں و چیس چکر اولگو ادائی و طویلو بنی اسرائیلی قوم کی نو دا نارینہ و زنانہ بگرزیدل چی دا کمی زنانہ پا گیڑا بانی با حملو تپوس پیکو دورلوی جرات چی دا دا سور وقت دی خپل تجربہ بویم استعمالو لاؤ دا غی اندراج بیوکو پلان کی وقت کی دا اندازی و دا تخمین مطابق دے دی وقت کی دا کیدو والا دی دمر لوی ظلم چی ماشوم باوشو دا مور پا مخ کی بے غزب حکو تا سخ پل اندازو لگوی دو کس ما تفسیری روایتو ندی علام بونی یو عالم تیر شوی دے عملیاتو کی دیو کتاب لکل دے شمس المعارف سلور جلد کی دی تاویزاتو بانی دا عملیاتو ضرور کتاب دے شمس المعارف دے وی چی فرعون او یا زرم شمان علال کرو تاسو اندازو لگوی او بیا تفسیری روایاتو کی را دی چھے لز رکم یو لاک زنانہ دا سوی چھے اغی پا خضور بان اخپل حمل زائع کڑو ولی چھا برداشت کولی شوا چھے زمان مخی تا جی زمان بچے زب حقیقی دا یو مور و یو پلار نبرداشت کئی دمر لوی ظلمون خو خدای پاک چی سوک بچ کئی نو موسیٰ علیہ السلام و السلام اللہ پیدا کرو فرعون تیوے اس پہ پتا ساتم ستاکور کی بھئی تبہ خدمت کے ددی وجنا چکل پڑنبی مجلس کی موسیٰ علیہ السلام و فرعون مخامخ شول نو فرعون ولی اسو خبر اکڑی یو خبر ورتدا اکڑا علم نو ربی کفینا ولیدا تمنے ما وڑو کے نیلوی کڑے ازما پکور کی نی پاتی شوے یو خبر ورتدا اکڑا وفال تفال تکل دا یو دویم خبر دا اکڑا ویتا پا یو زمانہ کی قبطی وجلو حضرت موسیٰ علیہ السلام سکھ ورکڑو اگا سکھ سراغا قبطی سا ورکڑو بار صورت سا خبری اتری دیکر چوئے موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ فرمائل دے قوم تا تاریخی واقعات لگو آیا چی دے دا مخین سبق حاصل کی مخینی قومونو سرا اللہ سو اکڑو قوم نوح سرا اللہ تعالیٰ سو اکڑو صالح علیہ السلام قوم سرا دا شعیب علیہ السلام قوم سرا چی دا دسخرو دا آغا قوم سرا اللہ تعالیٰ سو اکڑو دا طول خبری خپل قوم تا اکڑی
قران مجید کی یو سو قسم علم لري شامل الله رحم الله پدی باندې تفصیلی بحث کړه دې یو علم پدی کې دې علم الاحکام فرائض سره زدکای واجبات سنت نوافل مباح دا شیر روا دے او کنا روا دے حلال حرام یو علم دے علم الاحکام قرآن مجید علم الاحکام احکام و علم انسان تخی دویم نمبر علم قرآن مجید کی دے علم المناظرہ مثال طور سر یہود پہ اسلام بان اعتراضات کئی نسوارا پہ اسلام بانے اعتراضات کئی پیغمبر بانے پہ قرآن بانے مشرکین کفرا یا باطل خلق تے چی دا خلق و نظریات خرابی سو خدای نہ منکر کئی سو چا سر سکئی چا سر سکئی دا دی دا یو علم دا قرآن دے علم المناظرہ دا قرآن مجید کی دے دا ظاہر خبر دا چی سڑے بدی او ماہر لان دی پاتی کی گی داغی نہ پس پا دی علم بانی دد شرح صدر کی گی اسی نشی کی دے صرف پویل سر انسان دا نشی حاصلو لے زمون استاد سے مناظر اسلام منظور احمد چنیوٹی رحم اللہ دا فیصل آباد چنیوٹ خدای پاک تے قبر د جنت تا باغ چون باغ چکی زمونگ استاز دے ردی فن زمونگ بل استاز زاکر حسن نومانی سے جوندے رے پی خور کی د میدان بینک ایڈوائی ذروں پاتی شو دیر لوی سڑے دے اللہ دے داغو جون کی برکت ہوا چی رشیدی پا دی فن کی ما دا حضرت نومانی سے دامد برکات و ملالیہ نویلے واو قرآن مجید علم المناظرہ خی درم نمبر علم خی تذکیر بما بعد الموت قرآن مجید تذکیر بما بعد الموت خی مرگ نفس پس کی دا ٹول پس منظر دا خدای کتاب کشتے دیتوئی تذکیر بما بعد الموت او درم نمبر تذکیر بی ایام اللہ وذکرهم بأيام الله واقعات دا مخکینی قومونو چه دا مخکینی قومونو حالات سڑے ہوئی نی اللہ تعالیٰ غی تبا کرو دا صد وجن تبا کرو دا دی وجن تبا کرو چه دا پیغمبر مخالفت ہو کو خپل منمانی و خپل من چاہی زندگی چی ستوئی غی اختیار اکڑا وذکرهم بأيام الله دی تویلے کی گی ذکرهم بی ایام اللہ دا یو سو علوم دی چی قرآن و مجید کی دا بیانی گی حضرت موسیٰ علیہ السلام توی دی تا بیانو کا دی تا نصیتو کا پو مخکنی واقعاتو سرام ان فی ذالک لآیات لکل صبار شکور پا دیکی دیر نخی دی دا ہر صبرناک قدردان دا پارا چی کم یو سڑے صبر کئی دا صبر دیکنا دا سڑی سکاری وی نا درس را نا کزا کی گی دا بعدی ملگری دیر سخ سخ کارو نا پریگ دی دکی طویلے کی گی صبر صبار دیر لولوی پروگرامات پریدی خود خدای دا کتاب غیر آدری نا کئی شکور قدردان عظمت چڑکی پوتی بھی عرص انسان تا آسان چی و اذ قال موسیٰ لقوم اذکرو نعمت اللہ موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ فرمائل و موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تبی اذکرو نعمت اللہ دا اللہ تعالیٰ نعمتون یاد کی انسان طبیعت پا دو قسم دے کلے چھ انسان واز نصیت ووری نو دے دا خپل نعمتون مخی تکیو گو رہی و زمانہ کی زبی وادوم خزم نو اللہ تعالیٰ خزر آکڑا بیا یو زمانہ کی بے اولادم اولاد منو خدای اولاد راکو یو زمانہ کی بے روزگارم خدای روزگار راکو دیتوئی نعمتون دا اللہ تعالی یو طبیعت دادے او یو طبیعت دادے چکل صحافت راشی و مصیبت راشی نو سڑے خدای تا متوجی شی دخو انسانانو دوار حالا کی خوشحالے کی بم خدای یادے
اپا خبگان کی بوم خدای دانا چی سڑے سا تکلیف کی راشی نو متوجی شی وزیپی ام شروع کی نوافل ام شروع کی دا یو طبیعت خن دے چکل دا اللہ گرف کی راشی نو متوجی شی اچے خوشحالی راشی بیا اللہ تی نیر شی الان کی قرآن و مجید وی چی دوارو حالاتو کی با خدای نیرے بہادر شاہ زفر داخیری بادشاہ دا دلی دے شاعروں مو دا دے وجہ ندے او شیر ویلے دے زفر اس کو آدمی نہ جانے گا خواہ وہ کیسا ہی فہم و زکا جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی جسے خوف میں یاد خدا نہ رہا دے وہی بہادر شاہ ظفر وہی زاغتن تا سڑے اڑوام نہ چدا سڑے رے اگر کا خلق ورتڈیر اخیار وہی خزے اڑو سڑو کے نہیں حساب ہوں چکم یہ اسڑی نہ خوشحالے کے خدائی عرش اپ یار کے تھے خدائی عرش خوشحالوں کے منگ نہ خدائی دا گمرائی و بی دینی کہوں او دا وو چی بس منگتا جنت او دوزخ مخائی پدی جنتم پوئی گو پدی دوزخم پوئی گو یو مولی سے برا تکیسا کولا وی مقتدیانو کی وعدو نوی دو گمراہی او بیدینی یو ماحول جوڑو ورپسی وی لارم وی اگا مقتدیانو راتوی چی سی با منگتا جنت او دوزخ مخایا اسی سوچ پکار دے دو دی مولا سے پکے کم تاوانو یا کم فیدہ وا طول فیدے خو اگا کور والا تاوا نو گورا خوش آلے کی خدای ایری خدای خپکی دو دی وجی ندیر لوی پریشانے بیا انسان تراشی او بیا سڑی سر نیولے خو بیا سکی گی نا دو دی وجی موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تاوی اذکرو نعمت اللہ یاد کئی نعمتون دا اللہ علیکم چکڑی دی پتا سبانی اذ انجاکم اللہ خلاص کڑی دا فرعون دا پنجنا فرعون اللہ خلاص کڑی یسومونکم سوء العذاب رسول بے تاسو تا ناکار عذابونا نو سڑے دیا مخکنے وخیات کی کنا یا با پیازو یا با چٹنی وا ہر سڑی زمام دا حالو دا بلوم دا حالو اٹول رز بمحنت و مشکت و اللہ پرزون اکڑے نو دا پرزون دا مقصد شو چے سڑے اللہ خپا کئی دا اللہ تعالی رسول خپا کئی وَإِذَ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ نُيَاتْ كَاغَ وَخْ پیغمبر تم محنت کو یاد کہاغ وخ اے مخاطب د قرآن یاد کا ہا وقت کلوی موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تا اذکرو یاد کئی نعمت تا اللہ تعالی چکڑے دے پتا سبانی اذ انجاکم چکلے خلاص کڑی تا سود پیرون یانو نام چی رسول بے تا سوتا ناکارا زبنا سزاگانی دا غر نہ بے پی گٹی اوباسلی دا خخت بے پی جوڑولی نور ڈیر لوی مشکتنا فرعون پدئی بانے کول دد موسیٰ علیہ السلام برکتو چې د فرعون د پنجی نہ بنی اسرائیل چې د پیغمبران و اولاد و اللہ خلاص کو ویذبحون ابناءکم او ذبح قول حلال البیست سوزامن وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ او جوندے بے پری خودے ستا سلونا یو مانا دا اولاد بے زبحکو دا دیو جن مفسرین و مختلف تعدادون لکلی دی نارینا اولاد او کل چی او قوم کے زنانا سے واشوی نارینا کم شل بس دغا دیر لوی نقصان دے قرب قیامت کے زنانا بو ایلی ریشی نارینه بکم شی تاسو ګورئ سس کیږي یو یو رس کې سمره سمره انسانان د دنیا نزی نو بخاری کی روایت ته و یو سړی ته به 50 زنانه ناستی یعنی یا مقصد دا که یو تن
پنزوسو زنانو سروادو کی بیا بم دا زنانا ختمی نشی دا زنانو تعداد بدوم رچی یادا چی دومره حالات په خراب شي چې یو سړی په کفالت کې با 50 زنانی نو د ګټلو والا نارینه به یو وی ادا زنانه با دی یو تن ته کفالت تناستی داسې حالت په پیدا شي و یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم نو ذبحکول حلالول به استاسو زامن او ژوندای به پر خودی نساءکم استاسو لونا بناتکم پکارو بناتکم خونیسای ورتزکو وی دی جنی مثال دی بیتیانی شیخ سیب رحمه اللہ خدای پاک تی قبر دو نور نڈکی ڈاکٹر سید شیر علی شال مدنی رحمه اللہ اغب داوی وی دی جنی مثال دی بیتیانی دا دیر زرالوی گی یستحیون نساکم او دوی ممانا بیدا کولا ویذبحون ابناءکم ذبح کول بے ابناءکم ستاسو زامن او بی حیائی بے کولا نساکم ستاسو زنانو سرا خدای پاک تی سب ضرور کینا دا دیو جنا دا نارینو پا مخ کی دا انسان دا زنانو چی بی حیائی کی گی انسان وی چی دا زمکو اس لیگی او خکتا لڑچم چه حس و سو طاقتی نی دا سی کس محالات دی قوم بانی راغلو موسیٰ علیہ السلام ورطا تقریر کئی وی خپل واقعات کئی ادا اختلافات پریگ دی دولس قبیلی جوڑی شوی یو بل سر بے بلکل نلگی دا معمولی معمولی خبرو بانی جگڑی معمولی معمولی خبری بے غٹولی اتحاد و اتفاق بانی موسیٰ علیہ الصلات والسلام تقریر کو خپل قوم ته جدا سے مکوئی فرعون خپل کار کړو د دې وجه نه یو شاعر دی اکبر آل آبادی دا یو ډیر لوی شاعر تیر شوی دی دا ټول تعلیم یافته طبقه پیجنی هغه وی چې یو شعر ویلې دی یو قتل سے بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا او وی افسوس کے فرعون کو کالج کی نہ سوجی وی فرعون ما شمان ذبح کول ادیت خیال نہ تو چی او دا سی سیز دور کم چی ذہن والا خراب کم لکا یہود و نسواراو چی مون سر سو کڑو نو ذبح کول لالول خوڑیر کم کئی چر تیو زیبانی شیر و غرد کل بل زیبانی خو ذہنیت گور خرابی دا دی وجی نا حضرت شیخ پوی دا پاکستان دا جوڑی دو نمخ کی دا زائر شاہ دا افغانستان چه کم بادشاو اغا تا دا خطر آگی دا غیرو دا طرفنا دا چه منگ تا دا سکولونو دا پارا تیچران را لیگو مفت تنخاو لمور کو اوی تا سخبل بچی تعلیم لراو لیگی نو ولی دا غیر منگ بانی مین دی چه مفت تعلیم دی امور کئی و مفت استاز دی امور کئی ذهن جوڑی دا دی وجه نا چه ذهن دی انسان خراب چی بعد ٹیم کی مصر علکان بعد راچی تاسو یقینو کئی ذہنیت دیر بگڑاوی سوالاتو نیدان دازلگی چی خو کار پا دبانی شوی دے دا دیو جنا نور نور سوئی اللہ تعالی ذہن سپا کی دا بنیادی خبر دا چی دا بچی تپوس پکے بچی نا لگ ماخام کے تپوس کو تا سزدکڑو یا بچے دی یونستائی ناو دا کالج نراغے نو لگی کین و تا سزدہ کرو سلی ہوئی چھے کم سے کم ذہنیت دا تا معلومی دا بنیادی شے دے نور رازک اللہ تعالی دے دا مگن ایچی ڈاکٹرائی کی رزق تے ہو یا پو بل اہدہ کی رزق تے رزق اسمانی دے وفی سمائے رزقو کم وما تو ادون دا روڑائی وعدہ اللہ تعالی کڑی دا نو چھے دا کم سیز وعدہی کڑی دا غبا اللہ تعالی ورکی دیر خلق دے انگوٹا چاپتی گوتا لگئی خوڑیر لولوی تعلیم افتاغی سر نوکران دی دا یو اسمانی چے دے خود دی فکر با پکاری چے دا بال بچ ذہنیت دا خراب نچی او تبا نچی دا دی وجہ نا حضرت شیخ پہ یو واقعا وی او کس راغلو وی اغا بچے دیر خب بچے و قابلو ذہینو شریفو نوی بہر تعلیم لیو لے گو
نو وی چې کور ته راغی نو وی پلار وته وی چې کوی دند لکو وادل کسنګ چې پلاران او مین دی خپل بال بچ سرا خوش تبی کوي وی هغه نه یو نه بلا وی کور کې می جدا خور د دا مخزا دا لہذا زمانی کا بدی سره کیږي وی تاسو چې د بهر نه مال را ولی اوس دا کم دی نه خراب شو دا کدی د خدای کتاب تناستو دی به نه خرابې دو د خور خوسکې چې د گاونډای به هم خیال ساتو ادي عام مسلمان خوسکې د کافر به هم خیال ساتو د دیو جن ذهنیت ډیر لوی بنیادی ری نو مونږ وو دی دی تور ټکې زده کی خیر دی بی دی نه دی شي ادي دی تعلیمو کې نو خیر دی کدی گمراه چو ناولی د دیو جن انسان به قبر کې پروتی د دیو جن تعلیم پیو کوي خړ ډاکټراله کوي الولو انجینران تینا جوڑ کئی اچھ سو وسمو کے دیشی اغپیو کئی خود تربیت خیال دا دا مور و پلار ذمہ داری دا اسے نچی گوری دینا سڑے غفلتو کی وفی ذالکم بلاء من ربکم پدی کی دیر لوی ازمائشو من ربکم عظیم لوی ازمائش ستاسو دا رب دا طرفنا اللہ تعالی دا ازمیخ کئی دا دولتون راکڑو دا سہولیات راکڑو دا یو ډیر لوی ازمیخ کوي الله تعالی ګوري چې دی اس کم طرف تزی او کم طرف تنزی د دی وجنه لوی سرمایا دا اولاد دی ګوره مال نه دی د دی وجنه چې کم سړی الله تعالی اولاد ورکړي او یو روپۍ ولني ورکړي دې دې الحمدلله وای مال خدای وای ډیر سره کړی دی نو دا لوی دولت ته د مرګ نه پس پر انسان مستقل تور باندې نو چې کم سے کم بچے مزگزاری قرآن خوانی ابا اخلاقی دا غلط گردیدو والا و دا غلط سوسائیٹائی والا نی کنینو گورے منگو تاسو با پدے کے برابر سرابر شریکیو دا دا مور و پلار ذمہ داری دا چھے دے بچی ذہنیت اگوری و صحیح ذہنیت والا جوڑ کی نو کپلار ماس خوتن کی کینی اسخی خبریو کی اذہنیت جوڑ کی دا دا پلار کمال شو دا د مور خېګړه شوا اکنه غلط ذهنیتی نو دې چې څومره لویږي لویږي دومره به غلط ذهن جوړيږي بیا دې گمراه شي بیلاری شي د دې وجه نه هغه کارونه کوي چې د مور او پلار د بدنامۍ ذریعہ وګرځي الله دې زمونږ استادو د اولاد زمونږ د پاره د دنیا او د آخرت د ترقۍ ذریعہ وګرځي د بدنامۍ ذریعہ دې الله نه ګرځي نو وی فرمایل و ما ارسلنا ندلی گلی من من رسولین نحیسی و رسول الا بلسان قومی ہی مگر داغ قوم پجبا کی لیوبین لهم دید پارا چی خواز بیانو کی دیتا نکد وازی پوی نپس ہم دی نپوی گی نو پس اللہ گمراہ کئی حاغ چال را چو غاڑی ویہدی او پلار روانی من حاغ سوکی اچاؤ چو غاڑی وہو العزیز اللہ ضرور دے الحکیم حکمت والا دے ولقد ارسلنا پتا کک سرو لیگم موسیٰ علیہ السلام پا موجزو گنو سرام او دا مور توی ہدایت مو دا ورکا ان اخرج دا چی اوبا سخپ القوم من الظلماتی دتیرو گندگونا الى النور رڑاتا وذکرهم او بیان کدیتا بی ایام اللہ زڑی ردی تاریخی واقعاتا ان فی ذلک الآیات یقیناً پدی کی ڈیر عبرت ندی ڈیر نخد توحید پرتی دی دا ہر ڈیر صبرناک قدر دان دا پارا و اذ قال موسیٰ نو یاد کاغ وقت چکلوی موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تا قوم تلی گیا دے واس کئی نصیت کئی اذکرو یاد کئی نعمت اللہ دا اللہ نعمتنا چکڑی دی پتا سبانی غربتنا اللہ تعالی اباسلی یاد کئی حق وقت اذ انجا
جاکم چکل اخلاص کڑی تاسو د فرعونانو نا یسومونکم چرا رسول تاسو تا سوء العذاب ناکار سزاگانی ویذبحونا او حلالون زبح کول بیستا سو نارینا اولاد جوندائی بے پری خودی نساکم ستا سلونا وفی ذالکم نپدی حالاتو کی بلا ان عظیم لو یزمیخو لو امتحان ازمائشو من ربکم د طرف در بستا سو نو اللہ دا غین اخلاص کڑی نو شکر با سید اللہ تعالی دولت خوشالکی سمرہ حاجت مندی اللہ حاجتون ارفد فکیم خدای سمر بیماران دی شفائی کاملہ عاجلہ مستمر نصیب کی خدای سیقی دا اخلاص زمون دا ٹھولو نصیب کی دا گمراہی و دا بیدنائی دا ناستے ولاڑے نمونگ بچ کی خدای آغا محافل و مجالسو کی منگل دا شرکت تو فکرہ کی چیت پہ خوش آلے گی ستا رضا پہ آسی لے گی خدای دا آغا محافل و مجالسو نمونگ بچ کی چیت پہ خپا کی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپ تکلیف رسی خدای سمر پریشان حال لی خدای دا ٹول پریشانی پا خوشالو بانی بدل کی خدای زمان دا غفلت خدای دا خوب دا پا بیدارائی بانی بدل کی خدای یہود نسوارا مشرکین کفرا دا ویختی من مسلمانان د باون ریاستونو نزیات ټول اونی خدای مونږ ټول راویخ کی خدای مونږ ټول راویخ کی اتحاد او اتفاق مو نصیب کی اتحاد او اتفاق مو نصیب کی خدایا د منافرت نا خدایا د اختلافات نا خدایا مونږ ټول بچ کی خدایا ټول مسلمانان یو موټی کی خدایا ټول مسلمانان یو موټی کی پاکستان دا پارا سوالو کئی چی خدای پاک محافظ او ناصر شی خدای محافظ او ناصر شی خدای سمر پدی ملکی اسلامی مدارس دی یا عصری داری دی یا خدای مساجد دی خانقا دا مرکز دی خدای سمرم دی دین شعبی دی یا عصری داری دی او صحیح طریقے سر خدمت کئی دا مخلوق خدا و دا مخلوق دا بچو خدای د ټولو محافظ او ناصر شي خدای د ټولو محافظ او ناصر شي خدای زمونږ د بال بج دیندارا کی خدای دینی نظریه او عقیده جوړی کی خدای زمونږ زنانه حیاداری کی خدای زمونږ نارینه دیندارا کی خدای زمونږ پرستو نسلونو کی خدای بی دینی او گمراهی م پیدا کی خدای د نیک نامی ذریعہ وګرځي خدای کله دی اولاد دی او که زما اولاد دی خدای د ټولو د خیر او د عافیت فیصله وکي خدای د نیک نامی ذریعہ وګرځي د بدنامی ذریعہ مگر دی خدای زمونږ د ټولو اولاد د دین سوکیداران کی خدای دین د دین سره د مینې والے جوړ کی خدای د گمراهی او بی دینۍ د مجلسونو نه بچ کی خدای د قران سپاره زمونږ پاک کې قبول او منظور کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت طلبګاریو خدای د رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت زمون په سره شامل حال کی خدایا سمرا مریضان چې دی ټول له شفای کامله جل مستمره نصیب کی سمرا مردگان د اسلام دی قبرونه د جنت تباغ جونه باغ چکی دا مرحومتین دل تخوا کے محلہ کے جی خیلو کی مرحوم وفات شوی دا دعا وتو کئی چې خدای پاکی قبرونا دے جنت تا باغچو نا باغچا کی خدای سمر مردگان دے اسلام چی دی خدای دے طول قبرونا دے جنت تا باغچو نا باغچا کی منگ جوندی خدای خپل ځان ته متوجہ کی خدای منگ جوندی خپل ځان ته متوجہ کی کم ٹیم کی تز منگ نساخ لدا عظیم کلمہ پا جب ابانی جاری لری چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ